اوله سپاره سوره بقره 15 نمبر رکو. اوله سپاره سوره بقره 15 نمبر رکو. بسم الله الرحمن الرحیم. یا بنی اسرائیل اذکروا، اے اولاد یعقوب یاد کړئ نعمتی التی زما نعمتنا اغا انعمت علیکم چې ما په تاسو باندې انعام کړی. وانی فضلتکم علی العالمین، او بشک ما تاسو ته فضیلت درکړی د هغه زمانه په خلکو باندې. واتقوا ويریږئ یوما هغه ورځ نه لا تجزی چې بدل بنه ګرځي نفس عن نفس شیئا، یو نفس د بل نفس نس شیز کې ولا يقبل منها عدل، او نه به اخیستلای کېږي له ده نه دی په بدل کې څه شیز ولا تنفعها شفاعه، او نه به دی کافر ته شفاعت فائدہ ورکوي سفارش فائدہ ورکوي ولا هم ينصرون، او نه به دوی مدد کېږي. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ، یاد کړئ په کوم وخت کې ابراهیم چې خپل رب امتحان توا چولو امتحان ته واخستلو به کلمات پسو خبرو سره فاتمهن پس د هغه پورا کړي. قال ابراهیم علیه السلام و انی الله ورته اے ابراهیم علیه السلام انی جاعلک بشک ازتا ګرځوما للناس لپاره د خلق اماما پیشوا. قال ابراهیم علیہ السلام ارزقو من ذریتی او زمال اولادینا. قال اللہ ورتو فرمائے لا ینالو زما حکم نرسی لا ینالو نرسی اہدی زما حکم الظالمین اغزیا کار ہوتا. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ، یاد کړئ چې مونږ وګرځولو کور د کعبه، کعبه یعنی کور مو ګرځولو الله والمثابة للناس وامنا، زائد اوسېدو د خلکو او د امن ځای. واتخذوا ونسي من مقام ابراهيم مصلى، مقام ابراهيم زائد ابراهيم زائد منځ وګرځوي. واهدنا مونږ حکم وکړو الی ابراهیم ابراهیم ته و اسماعیل اسماعیل ته ان طهر بیتیا ادا چې پاک کړه زما کور للطائفین طواف کوونکو لره والعاکفین اعتکاف کوونکو لره والرکع السجود رکوع او سجده کوونکو لره. واذ قال ابراهیم، یاد کړئ په کوم وخت کې چې او ابراهیم رب جعل هذا بلدا، اے رب زما وګرځوي دا ښار آمنا امنوال ورزق اهله رزق ورکې د دې اوسېدونکو ته من الثمرات د میوونه من هر هغه څوک آمنه چې ایمان راوړي منهم لدوین بالله په ذات د الله باندې والیوم الاخر او په ورځ د آخرت باندې. قال الله ورته فرمایل ومن کفر، حضرت ابراہیم علیہ السلام عرض کرو ومن کفر او سوک چو کفرو کی فامتعه بیا د رزق ورکا قلیلا لگ شانت ثم بیا اضطره مجبور کا الى عذاب النار اور دا عذاب تا وبئس المصير او سمرا بد زگے دے. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، وَإِذْ او یاد کړئ يرفع چوچت کړو ابراهیم القواعد بنیادونه من البيت د کعبه واسماعیل او اسماعیل. ربنا اے رب زمونږ تقبل منا تقبل کړه لمونږنا انك انت السميع العليم بشکت اوردونکا علم والی. ربنا اے رب زمونږ وجعلنا تمونږ وګرځي مسلمین لک خپل ذات تپاره تابعداري ومن ذریتنا او زمونږ د اولادینا امه یو جماعت مسلمه لک تعالی را تابعداري وارنا مناسکنا او تمونږ ته حج طریقې او خیا وتب علینا تزمونږ توبه قبول کا انک انت التواب الرحیم بشک ته ډیره توبه قبلونکا مهرباني.
ربنا اے رب زمونږ وبعث فیهم رسولا تراولېږي دوی کې یو رسول منهم چل دوی لقوم نوی یتلو علیهم آیاتک چه تلاوت کئی پا دوی باندے آیاتون دستا ویعلمهم الكتاب والحکمہ او دوی تعلیم ورکی دا کتاب او دا حدیث ویزکیهم او دوی پاکی انکا انت العزیز الحکیم بے شکت غالب حکمت والیم.